کوم په نامه د خدای چې بخونکی او مهربانه دی. ګران کتونکو پروګرام د ډیټ لاین پېښور د پېښور سټوډیو نه او زما عقیل صوبزی. ګرانو کتونکو پاکستان چې دی هغه د یو عبوري دور نه تېرېږي، خو یو طرف ته په سیاسي کچ باندې ډېره زیاته بېچیني ده او د مارچ سلسله په مارچ کې شروع ده. بل طرف ته مختلفې دعوې کېږي، خو د هغې سره ښه خبره دا ده چې زموږ کومه ریاستي نظام دی یا زموږ چې کومې ادارې دي هغې د دغه ټول اړي ګړي باوجود د دغه انریسټ سچویشن باوجود چې دی هغې خپله کارکردګي نه صرف دا چې برقراره ساتلې ده، بلکې خاص کر چې موږ د خیبر پښتونخوا خبره کوو یا د قبایلي ضلعو خبره کوو، سیمې خبره کوو، په هغه والا باندې ډېر زیات ډیولپمنټ چې دي هغه موږ وکتل د یو څو میاشتو نه هغه مخې ته را روانې دي. خو د دې سره سره چې کوم شی تاسو به نوټ کړی وي، تاسو چې کله میډیا ګورئ یو ډپریشن کیفیت جوړېږي په هغه وخت کې چې کله موږ د سماجي مسلو چې کومه اضافه ده یا د هغې په ریشو کې چې کومه یو انکریز لیول موږ ته ښکاري پکې، په هغې باندې زموږ چې کوم مین سټریم میډیا ده په هغې کې خبره نه کېږي. خاص کر موږ چې کله د خیبر پښتونخوا خبره کوو چې دلته کې ډېر زیات جنګونه شوي دي، دلته کې سیلابونه راغلي دي، دلته کې زلزلې راغلي دي، دلته کې موږ د 20 کالو د ډېر عجیبه غوندې سچویشن نه وتې. نو په هغې کې بیا دوه طبقې داسې دي چې د هغو د حقوقو په حواله باندې پکار ده چې زموږ مین سټریم میډیا په هغې باندې ډیبیټ وکړي. نه یا دا کومه روانه میاشت چې ده د پاټا د مرجر د انضمام چې دی تقریبا 3 کاله پوره شو، په دغه حواله باندې حکومت چې دی مشاورتي عمل هم شروع کړی دی، د مختلفو طبقو سره چې دی د هغو سره خبرې کېږي. نن هم 2 ایونټ چې په پېښور کې شوي دي په دغه حواله باندې، خو هغه 2 طبقې کمې دي چې په هغې باندې پکار ده چې موږ خبره وکړو. یو زموږ ماشومان که هغه هلکان دي او که جنکۍ دي، بیا د هغوی ایجوکیشن، د هغو روزګار، بیا د موجوده حکومت دعوې، او بل زموږ فیمیل زموږ زنانه چې دي د هغو حقوق چې دي هغې باندې موږ داسې ګڼي چې د ریاست ریسپانس چې دی هغه یا کم دی یا ډېر اکټیو چې دی هغه دی نه. او د هغې سره موږ په پښتنۍ معاشرې خبره کوو یا د خپل ریجن خبره کوو، دلته کې دا چې هراسمنټ ته وایي په دې حواله باندې د کیسونو شرح چې ده یا خو هغه زیاته شوې ده یا هغه مخکې رپورټ کېدل نه، اوس رپورټ کېږي. خو د ټول نه ښه خبره ده چې حکومت په دغه حواله باندې ګامونه چې دي هغه اوچتوي. د دغه مشاورتي عمل په حواله باندې هم خبره کوو، 3 کاله پوره شوي دي، 3 مېلمانه را سره ناست دي دلته کې. او د هغې سره سره د هراسمنټ چې کوم ایشو ده یا زموږ د ماشومانو چې کوم ایشو ده یا ایکسټینشن چې کوم د سیول ادارو روان دی ایکس پارټا ته یا مختلفې کوم زموږ لرې علاقې چې دي، موږ د چترال مثال ورکولی شو، د سوات ورکولی شو، د دیر ورکولی شو، هغې باندې به هم خبره کوو. 3 مېلمانه را سره متعلقه ناست دي، د هغو تعارف کومه، د تعارف محتاج نه دي، خو بیا هم چې دی یو رسم دی را سره ناسته ده. رباب مهدي صاحب هغه ریجنل کمیشنر ده انسدادي هراساني چې ورته موږ په اردو کې وایو، او په هغه یو څو افسرانو کې ده چې هغه صرف د دفتر پورې خپل اکټیویټیز چې دي هغه محدود نه ساتي، بلکې هغوی د دغه چې کوم منډیټ یا د هغوی د ادارې چې کوم کار دی، کوم ټیم دی، په هغې باندې هغه ډېر زیات اکټیو رول ادا کوي. مختلفو علاقو ته ځي، د مختلفو خلکو سره چې دی مشاورت کوي، د مختلفو خلکو تجاویز علي. نن هم هغې یو 2 ایونټس چې کوم دي هغې کړي دي. ډېره مننه چې تاسو تشریف راوړه. کله چې موږ د خیبر پښتونخوا د صحافت خبره کوو یا د سیاست خبره کوو، موږ ډېر زیات خوشقسمته یو چې زموږ سره داسې فیمیلز زموږ خویندې هم شته، زموږ کولیګز هم شته چې هغوی په انټرنیشنل لیول باندې ځان له یو امیج جوړ کړی دی، یو آیډنټیفیکیشن چې دی هغه یې ډسپلی کړی دی. په هغې کې بلا شبه چې یوازې جرنالسټ زموږ سره داسې ده چې هغه د تېرو 25 کالو نه نه صرف دا چې په مختلفو غټو ادارو کې کار کړی دی، بلکې هغې د ایکس پارټا او د افغانستان په باره باندې د هغې خپل ایکسپرټیز دي، او د خیبر پښتونخوا چې کومه مقدمه ده د ده چې کوم شناخت دی په هغې په حواله باندې انټرنیشنل فورم باندې ډېر مؤثر اواز اوچت کړی دی. په اول ځل زما په پروګرام کې د خوشقسمتۍ نه زما خور هم د اول ځل شرکت کې پردان علی. ډېره زیاته مننه جی، تاسو تشریف راوړ. میرے پروگرام میں پہلی بار اپیئر ہو رہی ہے تو اس لیے میں خوش بھی ہوں. د اعتدال پسندۍ خبره کېږي، د ایکس پارټا د ریفارمز خبره کېږي. په دغه حواله باندې د وزیرستان نه زموږ ډېر ښه ملګری، ډېر اکټیو پالیټیشن چې په خیبر پښتونخوا اسمبلی کې هغه ډېر بیلنس خبره کوي، د خپل ولس خبره کوي، د خپل وطن خبره کوي، د امن خبره کوي. را سره ناست میر کلام وزیر صاحب، ډېره زیاته مننه. آپ سے شروع کرتا ہوں چونکہ آپ یہ 2 تو یوز ٹو ہے ہمارے ساتھ. یہ جو ریجنل کمشنر انسداد ہراسانی کا یا آپ کے کمشنریٹ کا یا آپ کے ادارے کا جو بیسک مینڈیٹ ہے یا جس کی وجہ سے آپ لوگ اپنی ایکٹیویٹیز جاری رکھتے ہیں، خاص کر ایک ایسے وقت میں جب ہم میڈیا کو مانیٹر کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ خواتین کو چند بیسک تھریٹس وہ ہے آلریڈی، اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. تو آپ لوگوں کا مینڈیٹ کیا ہے اور آپ لوگ ابھی تک کیا کچھ کرتے آئے ہیں اور کیا کچھ کرنے جا رہے ہیں؟
جی بہت شکریہ آپ کے جیسے سیزنڈ جرنلسٹ نے. اٹ از این آنر اینڈ پریویلیج ٹو بی امنگسٹ سچ سینئر میڈیا پیپل اینڈ لیجسلیٹرز. تو ہمارا ادارہ فیڈرل امبڈس پرسن فار پروٹیکشن اگینسٹ ہراسمنٹ, آسان ابریویشن ہم نے اس کی فوسپا بنائی. اور ہمارے جو وفاقی محتسب ہے دو چیزیں, ایک ہراسمنٹ, اٹس اگینسٹ ہراسمنٹ, اور دوسرا ویمنس پراپرٹی رائٹس. تو جو اس میں ایک ایڈوانٹیج بہت بڑا ہے وہ یہ ہے کہ وفاقی محتسب کی طرف آپ کیوں آئے, اف یو کمپیئر اٹ ٹو دا جوڈیشری تو ایک اسپیڈی ٹرائل ہے, کیونکہ انہوں نے ود ان اے سرٹن ٹائم فریم فیصلہ سنانا ہوتا ہے. پھر اوپر سے اٹ از ٹوٹلی فری آف کاسٹ, فری آف چارج. اور ہماری طرف کمپلین فائل کرنا انتہائی آسان ہے. ہم ہینڈ ریٹن کمپلین کے اوپر ایکشن لیتے ہیں. ہم ایک گورنمنٹ باڈی ہیں اور ایک کوسا جوڈیشل باڈی ہے. اور جو ہم ایک ایشو مطلب آپ یہ دیکھیں کہ جب آپ جوڈیشری کی طرف دیکھتے ہیں, جب آپ کورٹس کی طرف دیکھتے ہیں, تو وہاں پہ بہت زیادہ لینتھی لٹیگیشن, بہت زیادہ ایک لمبا پروسیس ہوتا ہے, اور اس پہ آپ کو ایک لائرس کی بہت زیادہ ہیفٹی فیس دینی پڑتی ہے. تو ہماری طرف آپ جب آتے ہیں تو اٹ از اے اسپیڈی ٹرائل ود ان اے سرٹن ٹائم پیریڈ آپ نے ڈیسائڈ کرنا ہے, اینڈ اٹ از ٹوٹلی فری آف کاسٹ. کئی لوگ اس کو غریبوں کی عدالت بھی بولتے ہیں. لیکن دا چیلنج دیٹ وی آر فیسنگ اور وی آر ٹرائنگ ٹو کاؤنٹر ود پیپل لائک یور سیلف از کہ ہم ایگزسٹ کرتے ہیں, لائک آئی سیڈ وی آر اے گورنمنٹ باڈی, وی آر اے کوسا جوڈیشل باڈی, بٹ پیپل ڈونٹ نو دیٹ وی ایگزسٹ. یہ تو بنیادی مسئلہ ہے. اور آپ دیکھیں کہ ہراسمنٹ ایک ایسا ایشو ہے, یا جینڈر بیسڈ وائلنس ایک ایسا ایشو ہے جس پہ آپ ہر وقت ویڈیوز دیکھتے رہتے ہیں, لیکن میرے خیال سے ان سے ایک کمپیشن فٹیگ ہو رہی ہے, نہ کہ مسئلے کا حل, بیکاز ان فورمز کے بارے میں بتایا نہیں جاتا, ان میکینزمز کے بارے میں نہیں بتایا جاتا جو کہ آرڈنری لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں. سو اسی وجہ سے ہم لوگوں نے ابھی میری پوسٹنگ 4 مہینے پہلے ہوئی ہے یہاں پہ, اور ہم لوگوں نے مور دین 30 اویئرنیس سیمینارز تاکہ پیپل شوڈ نو دیٹ وی ایگزسٹ, ہم لوگوں کو اپنے ادارے کے بارے میں بتائیں اور لوگوں کا ڈر نکالیں. کیونکہ دیکھیے ہمارا جو اس وقت ہم لوگ جب بات کرتے ہیں, چاہے وہ مرد ہو, ہمارا ویژن عورتوں اور مردوں کو ان کے ورک پلیس پروٹیکشن دینا ہے. اور اس میں فائنینشیل امپاورمنٹ جو ہے دیٹ از کی ٹو اینی امپاورمنٹ. اور اس میں کوئی بھی بندہ یا کوئی بھی عورت اگر فائنینشلی امپاورڈ نہیں ہے تو دے بیکم ولنریبل. سو جب آپ فائنینشیل امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں تو سب سے زیادہ اہم کردار جو ہے وہ ورک پلیس کا آتا ہے. تو ہمارے ایمبٹ میں اگر آپ کے اوپر ورک پلیس پہ کوئی ہراسانی ہوئی ہے تو وہ ہمارے ایمبٹ میں آتی ہے. اگر آپ کے ارد گرد میں دیکھیں, کیونکہ ایک پاور جو ہمارے پاس نہیں ہے وہ سو موٹو پاور نہیں ہے, ہم میڈیا کی سٹوریز پہ ایکشن نہیں لے سکتے, تو ہم اسی مطلب کمپلینٹ کرنی پڑتی ہے. کمپلینٹ کرنی اگر مجھے کوئی شکایت ہے اپنے دفتر میں, اپنے سراؤنڈنگز میں, کہیں پر بھی, جی, تو اس کے لیے آپ لوگوں کے ادارے سے جو کمشنریٹ ہے وہاں پر کمپلینٹ کرنی پڑتی ہے, اور پھر پورا پروسیجر جو ہے نا وہ آپ لوگ خود اس کو فالو بھی کرتے ہیں اور اس کو انجام تک بھی پہنچاتے ہیں. اس پہ ہماری کوشش, جی ہم اس وقت بالکل صرف ایک ٹرائل اسپیڈی ہوتا ہے, لیکن جیسے جوڈیشری کا پروسیس ہے اسی کو ہم ریپلیکیٹ کرتے ہیں, دونوں سائڈ کی ہیئرنگز بھی کنڈکٹ کرواتے ہیں. لیکن ہم ریکویسٹ لوگوں کو یہ کرتے ہیں کیونکہ ہم باؤنڈ ہیں کہ ہم صرف کمپلین کے اوپر ایکشن لے سکتے ہیں. تو اگر کسی کے ارد گرد اگر ہراسانی ہو رہی ہو یا اگر کوئی خود ہراسمنٹ کا شکار ہو تو وہ پلیز انکریج دیم کہ وہ ہمارے ساتھ کمپلین فائل کریں. بالکل آپ نے جو بتایا اسی وجہ سے ہم نے آپ کو انوائٹ بھی کیا کہ جب کوئی ادارہ کام کرتا ہے تو وہ نوٹ بھی ہوتا ہے پڑتا نا. سچی بات تو یہ ہے, اویئرنیس کا ایشو ہے کہ آپ نے 4 مہینے میں 30 سیمینارز, میں آپ کے سوشل میڈیا پیج کو چیک کر رہا تھا کہ آپ نے ریسنٹلی وکلاء کے ساتھ بھی ایک سیشن کیا ہے, بہت کل یا آج بھی آپ کی کوئی ایکٹیویٹی میں نے نوٹ کی ہے. ایک بات جو ہم تینوں سمجھتے ہیں وہ یہ ہے کہ ایک وقت میں جب ہم ایکسٹریم اس کو ٹیررزم کو فیس کر رہے تھے تو اس وقت بحث چل نکلی تھی پردانہ کہ دہشت گردی کی تعریف نہیں ہے. تو آپ مختصر الفاظ میں, تاکہ ہمارے دیکھنے والوں کو یہ بھی پتہ چلے کہ ہراسمنٹ کی تعریف کیا ہے, یہ پلیز ہمیں پتہ بھی چلے. ہمیں اپنے مینڈیٹ کا اور جو باقی لوگ بیہیویئر رکھتے ہیں, اس لیے کہ بہت سی چیزوں کا ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ یہ کس کیٹیگری میں آتا ہے. کوئی بندہ اس لیے کہ کشمالہ طارق صاحبہ نے جو کیٹیگری فکس کی ہے نا کہ اگر کوئی آپ کو گڈ مارننگ بھی کہے تو وہ بھی ہراسمنٹ ہے, یہ بھی ایک انوانٹڈ میسیجز. اوکے صحیح, اوکے. تو دیکھیں ہراسمنٹ کے مختلف ڈیفینیشنز ہمارے پی پی سی میں 12-13 قسم کی ہراسمنٹس کی دی ہوئی ہیں. ہمارے ایکٹ کے مطابق
میں سب کو انکریج کروں گی کہ ہریسمنٹ ایکٹ 2010 بلکہ کئی لا اسکولز میں, آج بھی میں جی ایک لا اسکول میں گئی ہوئی تھی, ادھر کسی بچے نے نہیں پڑھا ہوگا. میں پلیز یہ ایکٹس آپ کی سہولت کے لیے میں ہر ایک کو انکریج کروں گی کہ اس کو پڑھیں, اور ہمارے پرپزز کے لیے اس کی ڈیفینیشن 2H میں ہے. اور اٹ از بیسکلی آپ کی ورک پلیس کو کوئی ہاسٹائل بنائے, ڈیمیننگ ایٹیٹیوڈس, ڈسکریمنیشن بیسڈ آن جینڈر, کیونکہ اب یہ امینڈمنٹس آئی ہیں تو اس کی پہلے اٹ واز سیکشولی ڈیمیننگ ایٹیٹیوڈ, سیکشول ایڈوانسز. اب امینڈمنٹس پہ we've given much wider powers, ذہنی اذیت دی جاتی ہے, psychological, physical, any kind of harassment, اور جو کہ آپ کا unwanted ایک ہو اور جو آپ کے ورک انوائرمنٹ کو ہاسٹائل بنائے. کیونکہ دیکھیے ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہر سورس, چاہے مرد ہو یا عورت, اس کی اپنی اسکلز ہوتی ہیں, اس کی اپنی ایبلٹی ہوتی ہے, اور ہر کوئی اپنے فل پوٹینشیل تک میرٹ کے اوپر پرفارم کر سکے, کوئی ہاسٹیلٹی اس کو فیس نہ ہو. تو اٹ از بیسکلی امپاورنگ پیپل ایٹ دیئر ورک پلیس. اوکے, پھر میں آپ کی طرف آتا بھی ہوں کہ لوگوں کا فیڈ بیک کیا ہے, یا لوگ کمپلینٹ رجسٹر کرتے ہیں کہ نہیں, اس کے ریشو کے بارے میں آپ نے بھی بتانا ہے. بتانا یہ بہت ضروری ہے کہ دختہ سرخ پختو کی ہوئے مکہ نا لگ بھگ کوشش پو کې خیر دا ډېر ضروری ده چې لکه منګه د یو داسې پیز نه تیر شوي وو چې هغه څنګه چې ما په اوپننګ کې خبره وکړه انټرو کې چې یاره موږ ډېر زیات زموږ د صوبې خاص کر ماشومانو او فیمیل چې کوم دي ډېر زیات خود همت مظاهره هم کړې ده. د دې باوجود چې دومره بد حالات تیر شوي دي, زموږ فیمیل د نمایندګي چې کوم ده په میډیا کې, په بیوروکراسي کې, په پارلیمنټ کې هغه ډېر زیات ایکټیو موږ ته ښکاري, بلکې پرو ایکټیو موږ ته ښکاري. د دې نه څومره مطمئنې او کم تھریټس دي, خاص کر چې موږ کله د ماشومانو خبره کوو یا د فیمیلز, بیا د هغه خلکو چې هغه څه ډیلیور کوي, لکه میډم ډیلیور کوي. دا 3-4 ورځې مخکې چې دغه عایشه ګل چې دغه راله خلکو ډېره زیاته ویلکم کړه پکې, مجموعي طور له په دغه صورتحال باندې یا کم تھریټس چې موږ ته راپېښ دي, په هغې باندې زموږ ریاستي ادارو یا زموږ د میډیا ریسپانس چې دی هغه څه دی؟ ګوره میډیا ریسپانس خو دا دی چې رپورټونه راځي, موږ ته پته لګي, موږ بالکل زر هغه پبلش کوو, څوک چې نیوز پیپر باندې دی یا موږ ټیلیکاسټ کوو. لیکن مسله دا دی چې اوس دی ختمول پکار دی, او ختمول دپاره موږ څه کولی شو, بهتر قانون سازي. زموږ مسله دا دی چې دلته بعضې خلک داسې دي هغه چې کومه ډېر ضروري قانون سازي دی, څنګه چې چایلډ میریج په خلاف قانون سازي پکار دی. دې نه مخکې موږ ګریلو تشدد باندې هغه اگینسټ ګریلو تشدد هغه قانون جوړ کړی دی, هغه 15 نه 20 کالو کې موږ دا قانون جوړ کړی دی. اوس چایلډ میریج باندې خبرې روان دي, دې نه علاوه دا تاسو چې ماشومان ریپ خبرې کوي, دې باندې دا جنسي تشدد دی, دې باندې خبرې روان دي, او دا ډېر کالو نه روان دي, لیکن قانون سازي نه کیږي. تاسو وایي قانون سازي خو هغې کې ترمیم پکار دی. ما ته یو منسټر راغلی او نو هغه ما ته وویل چې په د څلورو اسمبلیانې چې کوم دي 15 واړه په دې کې په دې حوالو باندې د هیومن رایټ سره ریلیونټ چې کوم لاز دي یا قانون سازي چې کوم ده هغه وایي موږ زموږ صوبې ټول نه زیاته کړه. امپلیمنټیشن مسله به کې تاسو ته نه دا ګوره دا 2 څیزونه ما تاسو ته ویلي دي. یو خو هغه ترمیم پکار دی چې هغه دا جنسي تشدد چې ماشومان سره کېږي هغه به هغې کې واچوو, هغه چې موږ چې هغه ماشومانو هغه دی کمیشن دی هغې کې. دویمه خبره دا دی د چایلډ میریج ریسټرین ایکټ دی 1929 بیا هغې کې ترمیم هم شوی دی هغې نه پس, لیکن اوس هغې کې بل ترمیم هم پکار دي, اوس نوې څیزونه چې راغلي دي سپیشل د ایج باره کې. لیکن مسله دلته دا دی, دا موږ تاسو وایي چې ډېر زیات پارلیمنټ کلاو شوی دی, اوپن شوی دی, هلته ښځې راغلي دي, ډېر مضبوطه ښځې راغلي دي, ډېر امپاور او وایس والا ښځې راغلي دي. هغې نه باوجود تاسو اوس وګوره چې 2-3 کالو نه دې باندې بحث روان دی, د دې حکومت اوس 8مه کال وشو, هغه قانون نه هغه ترمیم نه کېږي, قانون نه جوړېږي. هغې وجه څه دی, هغې وجه دی ایج, ماشوم ایج چې دی هغه موږ مسله جوړ کړی دی, هغه نه فکس کېږي چې سندھ جوړ کړی دی, پنجاب جوړ کړی دی, او موږ اوسه پورې پاتې یو څه په وجه نه, ایج په وجه نه. اوس دغه داسې مسلې چې دي هر شی هغه چې سوشل ایشو دی هغه موږ شریعت سره او مذهب سره تړو, هغې نقصان دا کېږي چې هغې څیزونه بیا ګډوډ کېږي. اوس دا وګوره چې تاسو دا فکس وکړئ چې 18 کال شناختی عمر څه دی, 18 کالو دی. ډېر قوانین داسې دي هغې کې فکس عمر 18 کالو دی, دا ښځې او زنانه. لیکن هغې نه باوجود کله چې تاسو واده خبره کوئ
کله چې تاسو چایلډ میریج خبره کې بیا وایي ولی دا خو 13 کال کې 14 کال کې هغه بالغ کیږي څه حاجت دی چې تاسو 18 کالو پورې دا ایساره تاسو مطلب هغه مذهب او زمونږ پسماندګي او روایت چې هغه هډل او دا کنټرډکشن اف قوانین ده چې یو قانون کې تاسو ماشوم ایج هغه ډیفینیشن چې ده هغه 18 کالو هغه څه ده بلکې 16 کالو بلکې 14 کالو دا څنګه هغه ده دا کنفیوژن چې ده بیا لاندې کمیونټي کې هم راځي. اوس تاسو وګورئ دا موږ سره د شمالي وزیرستان نه یو کس ناسته دی زه ډېرو نه تعلق لرم بیا ملکنډ کې زما واده شوی دی هغې ټول ماحول ما ته پته دی چې هلته کلچرل کنسټرینټ چې دي هغه دونه سخت شوي دي هغې په وجه نه خلک هغه سانس نہیں لے سکتے هغې نه باوجود مونږ دا پارلیمنٹ چې دی هغې باندې زه بالکل بابنګ دایل وایم چې خپې هغه کړی دی او دا پکار دی مونږ ته چې دا چایلډ میریج ایکټ چې دی دې کې ترمیم پکار دی څه پکار دی زر مونږ وکړو دا ایج فیصله وکړو بیکاز هر ورځ دا اوس ما بیګا یو ډاکومنټري شوټ کړی دی انشاءالله 8 مارچ باندې تاسو به ګورئ زموږ ټي وي باندې یو ښځه ما انټرویو کړی دی هغې 11 کالو کې هغې واده شوی دی او هغې واده ولې شوی دی هغې رور چې دی هغې بل کس سره چې لانجه و او دا جرګې دا فیصله وکړو قرباني کا بکره دی خور به دلته لاړ شي هغه وایي کله چې زما واده وشو هغې ټایم کې ما پلار ما ته رالو زه خپل هغه ملګري چې دی هغې سره لوبې کوم هغې ما لاس نیولی دی وایي چې بچې راځه چې زو ستا واده وشو و ما وایي واده څنګه شوی دی زما کپڑے وګوره وہ کہتے ہیں نا دھول مٹی سے اٹے ہوئے کپڑے هغه وایي نہیں دا جرګې فیصله کړی دی او اوس زما عزت ستا لاس کې دی چې ځا بچې کنه دشمنی ده تو سوچ وکړه ستا هم ماشومان زما هم ماشومان 11 کالو ماشوم تاسو واده کړی 2 کالو ماشوم 18 ماہ کے معصوم تاسو ریپ کړي پکار دی قانون سازی کنه د پکار دا مایند سیټ بدلول پکار دی کنه د پکار دا یو مایند سیټ ټاک نه تاسو ډېر خپل تجربه پیو کړه او ما ته پس ټایم پته ولې چې پښتو ډېر دغه شوی د امپروو شوی دا ډېر زیاته خبره تاسو هم پښتو موږ تاسو هم پښتو د نیکسټ پروګرام کې پښتو کې تاسو خبرې کوئ خو لکه پردانې لکه ایم پی ایس په دې باندې خبره وکړي چې دا زما په خیال باندې د خیبر پښتونخوا کابینټ واحد کابینټ چې په دې کې فیمیل منسټر نشته جی بالکل دا د دې نه د حکومت ترجیحات او دوه درې پیرا وزیر اعلی سره ما خپل جګړه کړې ما ته پته وګوره چې یو خزه خوراواله هغه په ایکسکیوز می یو خبره تاسو ته کوم هغه ما ته پته سوای وای چې د خزو کې خپلو کې نه لګي ما وای چې دا کابینټ کې چې کومه دا مرد ناس دي سونه جګړې دي دې باندې خبره نه کوي خاص کر حکومت کې دی حکومت په دې ملما باندې بریک راځي ځاخله مور کوټه شاندمه یو ځل بیا پروګرام کې تاسو ته وایم هر کله ما د پردانې نه تاسو کو بیا د میډم نه تاسو هم کوم چې د دیو د ادارې دایره اختیار چې د هغه د ایکسپورټا پورې ایکسټند دی یا ایکسټند کیږي یا کو الته کې خلکو ته کمپلینټس وي هغه به بنو ته راځي یا ډی خان ته هغه به د معلوماتو لپاره د خبره کوي مجموعي تور لا درې کاله خو د پاټه د مرجر شو مختصر راته دا وایي چې الته کې خاص کړه دغه درې کالو باندې تاسو تجزیه سره چې هغه اردو کې موږ یو لفظ استعمالو چې کیا کویا کیا پایا مختصر او دویمه دا چې الته کې بیا د ماشومانو او د زنانو هغه لایف سټایل چې کوم دی یا بیسیک هیومن رایټس چې کوم دی هغه څومره پروټیکټ دي خاص کر په داسې حالت کې چې بیا په بعضې علاقو کې اوس هم خلک چې دي د خپلو کورونو بهر دي ډېره مننه عقیل صاحب بنیادي طور باندې د قبایلي علاقې د انضمام 3 کاله پوره شول زه به ووایم چې زه هم د دې سیسټم احسای فلحال په بدقسمتي سره یا په خوشقسمتي سره په قبایلي علاقه کې د دې نه ته اندازه لګولی شي چې زموږ سره واده دا شوې وه چې هر کال به 100 اربه روپۍ ورکول کېږي نو په دې 3 کالو کې په 300 اربه روپۍ زموږ جوړې دي او یو چې کومه ای ډي پي انول ډیولپمنټ پروګرام هر کال وي تقریبا 10 اربه 15 اربه روپۍ زموږ جوړې دي اوس دا که ته ټوټل راوالې په دې کې 100 اربه روپۍ هم هلته نه دي لګېدلې نو بیا په روان وخت کې موږ دوی خو بیا اوس اعلان کړی دی پردانې ته پته نه چې د محمد علي صاحب په 13 هفته یو بریفینګ کوو هغه وایي چې موږ 40 اربه چې دي صرف په دغه باندې لګو په
یوت باندې دا اسه به اعلان د اعلانات کته وګوره بیا خو په مونږ الټا کارزا مو وشتي دا مونږ به ورکو ځکه چې دا مخکې ورځې د سفران د سټینډینګ کمیټې میټینګ کې دا هم راغلی ده چې 43 اربه روپۍ د قبایلي علاقې د پښتونخوا حکومت سره ریکارډ نشته. ما کله ټینشن او ایډجرنل موشن هم په جمع کړو, مجلس هم په وشو او د حکومت چې کوم جواب هغه ډیر ساده و. هغه وویل شول چې دا څه مونږپلي نه دي چې جیب ته یې واچوي دا 43 اربه روپۍ دي داسې نشي ورکېدی. ما چې په ریکارډ نشته نو نور یې مونږ څه. نو د قبایلي علاقې خلک که د کډوالۍ ژوند وګورې که د دوی صحت او تعلیم, بل طرف ته که ته د دوی د روزانه چې کوم رننګ لایف ته ژوند وګورې, زما په خیال چې د دنیا په مخ به داسې علاقه چېرته هم نه وي لکه هلته چې اوس خلک ژوند تېروي په دې ورځو کې. یو طرف ته حکومت ډېرې لویې دعوې کوي چې د اوس هم ته وایي چې دوی بیا یو جرګې شروع کړي دي مشاورتي عمل باسیط منتخب نماینده د قبایلي علاقې او زه وایم چې په قانون سازي کې یا په اسمبلی کې به دومره زیاتو چا هم په خبرو کار نه وي لرلی. زما سره د نن ورځې پورې په دې حواله سره یوه خبره نه ده شوې. نو بیا موږ څرنګې د هغې نه توقع وکړو چې په قبایلي علاقې کې واقعي چې دلته یو څوک راغلي د کار کوي یا د کار یې یو نیت د ماشومانو او د زنانو ژوند ته چې کوم چیلنجز د ماشومانو د زنانو ژوند ته چیلنج خو د دې نه ته اندازه ډېره په اسانتیا سره لګولی شي چې اوس د حکومت سروې کړې ده د بی ای اس پي او دغه په ټیمونو باندې باقاعده په قبایلي علاقه کې 95% چې کومې جنکۍ دي هغه د سکولونو نه بهر دي او په 80 نه بره ماشومان د سکولونو نه هلکان چې کوم دي دا بهر دي. نو بل طرف ته حکومت لګیا دی په قبایلي علاقه کې سکولونه او هسپتالونه خلک یې جوړوي, دوی اوس لګیا دي هغه ختموي هلته چې دا په بې ځایه ځای جوړ شوي دي یا ډسټنس چې کوم دی هغه په میرټ نه دی ساتلی. نو زما په خیال چې هېڅ داسې چینجز نه دی راغلی, هېڅ داسې بدلون نه دی ضرورت یا د هغو حق دی. بنیادی خبره دا د اوس په میډیا راځي دلته چې په مري کې به یوت فیسټیول کو د قبایلي ځوانانو د پربل دا ټول په هغه حواله سره هلته که د خلکو ژوند وګوره دا بیا موږ یې غیر ضروري کنسیډر کوو ځکه چې هلته زما د بچی سکول ته نشي تللی, زما په هسپتال کې هلته دوایي نشته, زما هلته ډاکټر نشته, ماسټر نشته, زما د ژوند هغه خبرې زموږ زنانه اوس کیلومیټر د لرې نه په سرونو اوبه راوړي, عدلیه نشته, د پولیس هغه سیستم نشته. نن خبره کړې ده چې موږ د ځمکو د تقسیم چې دی د هغې دپاره یو فارموله چې د کړې ده د جوړه کړې د فارمولې ډېر واره دا خبرې وشوې خو هېڅ طریقه ورسره نشته. د عدالت تګ هلته خلکو به ویل چې مرجر وشي بیا به قبایلي علاقه خو په صوبه کې راګډ څه خو اوسه پورې یوازې لا ته هم عدالت نه دی تللی. د یو عام چې اف آی آر وشي خلک یې خو پوه هم نه دي ورسره, هغې د ضمانت دپاره به د داخلو نه د رازمک نه یا بنو ته راځي یا به د جنوبي وزیرستان نه ټانک ته راځي یا بل. نو دا شیونه مونږ هغه ته ونه رسول. خو ما بار ویلي دي که زما خبرې اوږدې نه شوې چې لکه څرنګه چې په اف سی آر کې زموږ سره شول چې د سټیټ په ګټه باندې کم قانونونه وي هغه یې په موږ باندې لاګو کړي وي چې زموږ په ګټه کم وي هغه یې سایډ ته کړي وي. اوس په د مرجر کې هم دا شی راغلی دی چې د حکومت کم شیونو ته ضرورت دی. په ټول ناوالي هم د مینرل ایکټ دلته نه پاس کړي چې موږ احتجاج هم پرې کړی چې دوی ته د کم شي ضرورت دی هغه شیونه یې هلته راوړي دي چې زما د وطن زما د اوسېدونکو خلکو کم ضرورت دی هغه یې اګنور کړي دي. نه دي ورکړي. د مشاورتي عمل چې دی د هغې ما یو څو کلیپس وکتله ما ته چا رالیږلي یو ادارې نو هغې کې هم خلکو دغه خبرې کړي دي پردانې چې لکه تجاویز و یو سلسله شروع شوې ده نن پکې یو ایونٹ پکې شوی دی. میڈم یہ جو ایک یہ ہے کہ پبلک اویئرنیس کے لیے آپ لوگوں کی حکمت عملی کیا رہی ہے کہ لوگوں کو پتہ چلے. ابھی تو آپ مین اسٹریم میڈیا پر بات بھی کر رہی ہے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش بھی کر رہی ہے مگر مجھے خود پتہ نہیں تھا کہ اس ادارے کا مینڈیٹ کیا ہے. حالانکہ دو جو ان کی سربراہانوں کے ساتھ ہمارا ذاتی تعلق بھی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ کمپلینٹ کا طریقہ کار کیا ہے اور کمپلینٹ ابھی تک آپ کی کوئی مانیٹرنگ سسٹم آپ کا کوئی ہے کہ جس میں آپ یہ بتا سکتی ہے ہمیں کہ لوگوں کا رسپانس کیا ہے. آیا خواتین خاص کر وہ کمپلینٹ کر رہی ہے, ان کی دلچسپی اس والے ایشو میں ہے یا نہیں ہے, تاکہ ہمیں تھوڑے سے ٹرینڈ کا بھی پتہ چلے کہ لوگوں میں اتنی اویئرنیس آ گئی ہے کہ وہ آپ کے ادارے پر یا حکومتی
نظام پر یا جو قوانین ہیں ان پر اعتماد بھی کر رہے ہیں؟ جی تھینک یو آپ نے اتنے یو نو فار دا کوشچنز دیٹ یو آسکڈ. ان پریزنٹ ombuds پرسن کے ٹینیور میں ایس ایم ایس کیمپینس کے تھرو اویئرنیس کے تھرو لوگوں میں آگاہی آئی اور اس میں یعنی کہ 4 گنا زیادہ کمپلینٹس آئی ہیں. سو اس میں یہ نہیں ہے کہ ہراسمنٹ ایک دم سے زیادہ آ گئی ہے, لیکن کیونکہ اویئرنیس اتنی زیادہ ہوئی اس ایشو کے بارے میں تو وہ لوگ انکریج ہوئے کمپلین کرنے کے لیے. اب ہم جہاں بھی اپنے اویئرنیس سیشن کرنے کے جاتے ہیں وہ ہمارا صرف اویئرنیس سیشن نہیں ہوتا بلکہ ایک ایڈوکیسی, ہم لوگوں کو اپنا پروسیجر ایکسپلین کرتے ہیں. اس میں ان لوگوں کی ٹیسٹیمنیز بھی ہوتی ہیں جن کے حق میں فیصلے سنائے گئے ہیں, ان خواتین کی بھی, اور وہ کافی ہائی پروفائل سے لے کر آل واکس آف لائف کی خواتین ہیں جنہوں نے کہ ہمارے ادارے کے بارے میں, ہماری ججمنٹس کے, ہمارے آرڈرز کے بارے میں اپنی ٹیسٹیمونیلز دی ہیں. اور جو کمپلین کا پروسیس ہے وہ انتہائی, آپ آن لائن کمپلین بھی کر سکتے ہیں. اچھا, آپ اگر کسی رورل ایریا میں, تو ہم لوگوں نے کے پی کے کی ہر ڈسٹرکٹ میں ریموٹ انٹرنس بھی انگیج کیے ہیں تاکہ لوگ اپنے لوکل سورسز سے, آپ ہمیں کمپلین کوریئر کر سکتے ہیں. اور پھر ہمارا جو آفس ہے وہ وارسک روڈ پہ ہے, لائک آئی سیڈ کہ, اور ہم لوگوں کے جو لا آفیسرز ہیں, ہماری لیگلی ٹرینڈ ٹیم ہے, وہ ان کو ٹرانسلیٹ کرنا ہو تو وہ ٹرانسلیشن میں مدد کرتی ہے, کمپلین لکھنے میں بھی اسسٹ کر سکتی ہے, اور ہمارے دروازے ان کے لیے کھلے رہتے ہیں. تو کمپلین کرنا ہمارے پاس انتہائی آسان ہے. اور اس کے بعد جیسے کہ میں نے عرض کی کہ بالکل ایک جوڈیشل پروسیس شروع ہوتا ہے, جو جوڈیشری کے پروسیس کو ہم ریپلیکیٹ کرتے ہیں, اور ان دونوں پارٹیز کی ہیئرنگ ہوتی ہے, اور ایک مختصر سے وقت میں ان کی ایویڈنس ریکارڈ کر کے, ان کی کراس کوشچننگ کر کے فیصلہ سنایا جاتا ہے. اچھا, جنرلی ایک کمشنر کے اپنی ذمہ داری سے ہٹ کر بھی, آپ بہت پڑھی لکھی بھی ہے, آپ باہر بھی رہی ہے, ان تمام چیزوں پر نظر بھی رکھتی ہے, پردانہ بھی اس پر کمنٹس کر لے گی. ہم نے جو مجھے بتایا گیا ہے پردانہ وہ یہ ہے کہ جو یہاں پر فیملی کورٹس تھی وہاں پر خواتین کی کمپلینٹس کی تعداد میں, جو جنرل فیملی کورٹس ہیں, اس میں تقریباً 400% اضافہ ہوا ہے 2021 میں. ایک تو آپ نے اس پر بھی بات کرنی ہے, مگر آپ ایک ایکسپرٹ کے طور پر یا ان تمام چیزوں کو جب آپ آبزرو کرتی ہے تو آپ سمجھ رہی ہے کہ یہاں پر خواتین اپنے حقوق کے لیے مطلب وہ اب سٹینڈ کرنا شروع ہو گئی ہے؟ آپ کا اپنا مشاہدہ جو ہے, آپ کی اپنی آبزرویشن کیا ہے؟ جی, میرا ہوپ جو ہے وہ خواتین میں بھی ہے اور یوتھ میں بھی ہے. کافی چیلنجز ہیں, آئی ول ناٹ شائی اوے فرام سیئنگ اٹ, کہ وہ کچھ پیرنٹل پریشر ہوتا ہے, کچھ کلچرل ایشوز, مطلب وکٹم بلیمنگ کی وجہ سے آگے. لیکن اب میرے خیال سے خاص طور پہ یہ جو ینگ, اور خاص طور پہ میں جو یونیورسٹیز اور کالجز میں ہمارے یوتھ میں بہت زیادہ ہوپ دیکھ رہی ہوں, کیونکہ وہ بولتے رہے ہیں, اور سٹیز کی طرف میرے خیال سے ذرا زیادہ اویئرنیس ہے. ہمیں زیادہ تر کمپلینٹس پشاور کی طرف سے آئی ہیں, اور ریموٹ ایریاز میں بھی ہم جا کے ریلیجس کالج کے تھرو بھی, اور جو وہاں پہ کی اسٹیک ہولڈرز رہے ہیں ان ایریاز میں ہم ان کے تھرو بھی انگیج کرتے رہیں. تو ادھر سے ہمیں زیادہ تر ڈومیسٹک وائلنس کے, یا پھر جنہوں نے ابینڈن کر دیے بیٹیاں پیدا ہونے کی وجہ سے, اس قسم کے کیسز زیادہ آ رہے ہیں, لیکن ہراسمنٹ کے زیادہ تر کیسز ہمیں ود ان فرام دا سٹی آ رہے ہیں. اوکے, اس کا بنیادی وجہ بھی ہے کہ اس کے ساتھ ایک بدنامی کا ایک فیکٹر بھی ہوتا ہے. جی, میں بریک لیتا ہوں مگر آپ کے لیے ایک سوال چھوڑ دیتا ہوں, وہ یہ ہے کہ آپ ان چند ہی خواتین میں ہیں کہ ہم آپ پر فخر بھی کرتے ہیں, آپ نے بہت بولڈ رپورٹنگ بھی کی ہے, آپ کے انالیسس بھی زبردست ہے. آپ ہی نے اسی والے ایریا میں اپنے ٹی وی سے جو ہے نا پشاور کی واحد جو اردو میں شو کیا ہے پشاور سے, وہ آپ ہی نے کنڈکٹ کیا ہے. تو 3 سال فاٹا مرجر کے بعد آپ کی آبزرویشن کیا ہے, اس پر آپ نے بات کرنی ہے بریک کے بعد. اخلا موڑا شندما. یو ځل بیا هرکلی وایم تاسو ته پروګرام کې جی یو خبره خدا ده چې تاسو دا تاسو کو چې دا هغې نه مخکې یو خبره دا وکړم, دا چې کومه تاسو مسلې ویلي دي که نه, دي کې دا موږ موکا چې کېږي که نه دواړه فیملیز کې هغه ډېر ما ته خو ډېر بد لګي, هاربلی. ریپ کیسز کې هم موږ موکا کېږي, هراساني کې هم موږ موکا کېږي, ایف آئی اے کې ډېر زیات کیسز تللی دي, او هغه ډېر اهم کیسز و ما خپله وکتو, او ښځو سره ډېر او جنکو سره ډېر زیات بد مطلب هغه شوی و, سلوک شوی و,
هغې نه باوجود پیرنټس ورته دا ویلي دي اوس چې ته کوټونه ته ځې او دا سیزونو ته ځې بیا زموږ بدنامي کېږي بس کور کې کښېنه دا شی چې دی که نه دا زما خیال دی دا بلکې زه سوسایټي پکې تباه یو کوي. خبره ایډ کوم ما یو سټوري باندې کار کوو نو هغه فیمیلز چې کوم دا والا دا خو ځان له یو غټه مسله ده که نه د دې د استعمال چې کوم اف آی ای ته دغه کړي کمپلینټس کړي ما د درېو څلور فیمیل سره په هغې کې انټرویو کړی هغې وی چې هغه اف آی ای والا افسران او هلکار چې کوم دي هغه الټه موږ هراس کوي هراس کوي دا هم یو مسله ده یو خو هر ځای کې دا سنسټیویټي پکار دی که نه مونږ جنډر سنسټیو نه یو ما بله ورځ آی جي پي ته هم ویلی دی ټول نه مخکې خو خپل انویسټیګیټیو افیسر چې دی هغې لږ سنسټیو کا هغه چې ښځو هغه والي انویسټیګیشن کوي ایشوز باندې ټول نه مخکې هغه دا یي چې بس دا دې قصور ښځې دی دماغ خراب شوی دی دا په وجه نه یو دا تاسو خبره وکړو چې مرجر ایریاز کې څه زما خیال دی ډېر کار پاتې دی لږ شوی دی دا 2019 کې زه تللی یم شمالي وزیرستان ته ما میرعلي میرانشاه کې پروګرامز کړي دي هغې کې ما دا خو وکتو چې دا روډونه چې دي هغه خو جوړ شوي دي او روډونه ډېر اهم دي کنیکټیویټي کله پورې چې نه وي بیا تاسو ته پته نه لګي چې څه روان دی او ستاسو هغې سره کمیونیکیشن ګیپ وي پته نه لګي یو جی دا شی خو وشو بارډرز تاسو ویلې د غلام خان پورې هلته وګوره جنوبي وزیرستان کې دلته ایون کې کورم ته زه تللی یم 2019 کې ما هلته هم یو دا فینسینګ باندې او دا پروګرام کړی دی هغه هم لیکن صرف روډونه جوړول هم نه دی پکار که نه څنګه چې دی ویلې د 100 ارب روپۍ تاسو اولنی کال کې 18 ارب ورکړی دی دویم کې زما خیال دی 38 ورکړی دی یا 35 ورکړی دی او بیا اوس 48 یا 49 او شل دا څلوېښت اربه پکې ورکې شوې او دی دا ورکې شوې او دی کې صرف روډونه جوړ شوي دي څه پلانټ لګېدلي دي څه هلته مارکیټ جوړ شوی دی لیکن اصل کار چې دی څنګه ویلی دی زه بیا هم هفتې په ورځ روان یم چېرته لنډې کوتل ته ښځو لپاره اوبو نشته اوسکلو دپاره ښځې لنډې کوتل کې جمرود کې غارونو کې خلک اوسیږي هغې سره اوبو نشته اوسکلو اوبو هغه ځي چشمې ته اوس چشمې چې دي کلایمټ چینج په وجه نه هغه وچې شوي دي اچھا اوبو لپاره دا ښځې چې ځي دا صرف اوبو مسله نه دی هغه ښځې پریګنټ وي هغې سره څه حال جوړ هیلث مسله هغې سره شو هغې پر دې هیلث هغې پر دې مسله هغې شو دا دې لپاره زه وایم چې دا ښځو مسله چې دی هغه کلایمټ چینج سره چې تاسو کنیکټ کوئ که نه بیا تاسو ته پته لګي چې هلته څه روان دی اچھا بیا یو خبره دا ده دا قوانین موږ جوړ کړي خو دي هراساني قوانین جوړ کړی دی پراپرټي جوړ کړی دی دا घरेलू تشدد والا جوړ کړی دی هغه چایلډ میرج خو اوس هم پاتې دی هغې نه باوجود تاسو دا وګورئ په دې علاقو کې دا څیزونه شته ښځو ته دا اجازت شته چې هغه دا کمپلینټ وکړي نشته دا مرکز هلته هغه ځمکه کې عدالت پکار دی هلته ځمکه کې څنګه تاسو دا هغه اے آی جي مثال ورکړی دی عایشه ګل مثال ورکړی دی ډېر ښکلی مثال دی دا اوس ایکسپینډ کول پکار دي دی مخکې یو آی جي و هغې دا ویلي و چې مونږ ښځو دپاره پولیس سټیشن جوړوو ایبټ آباد کې جوړ شوی دی دلته جوړ شوی دی زما خیال دی یو بل چېرته جوړ شوی دی بیا شی پاتې شو ډیسک شته لیکن جنډر اعلان وشي خو امپلیمنټیشن پروسس چې دغه سلو او یو بل خبره هم ده که نه جنډر ډیسک چې جوړېږي هغې باندې چې ښځې تعینات کېږي هغه به پېښاوري یا مرداني یا هغه به څنګه ځي هلته تاسو هغې لپاره څه حساب کتاب سپیشل ارینجمنټس پکار دي سپیشل ایز پر ریکوایرمنټ او ایمرجنسي باندې پکار دي دا کوم مشاورتي عمل چې شروع دی د دې په باره کې د منسټر صاحب د انور زیب خانه دغه یو کلیپ تاسو په اجازت باندې دغه کوم چې لږ ډېر بیلنس هم شي د پروګرام چې حکومت دغه مشاورتي عمل نه څه حاصلول غواړي دغه د منسټر صاحب دا کلیپ وچلوئ دا نن کوم کنسلټیټیو سیشن چې دا د دې مقصد دپاره و چې د اے آی پی پروګرام پیس ټو شروع کیږي نو په دې کې زمونږ د سیم صاحب زمونږ د پرایم منسټر عمران خان صاحب د ویژن مطابق چې د قبایلو سکه نه د هغوی په مشاورت باندې کم کارونه په فست پریارټي باندې پکار وي نو دغه باندې موږ تجاویز اخیستل دویم دلته د احساس کفالت پروګرام موږ هغه ډسټریبیوشن وکړو تقریبا 8000 فیملیز به دوی ته دا کارډونه میلاویږي نور د دوی رجسټریشن الریډي روان دی نور خلک هم په دې کې رجسټر کیږي 2250
کسان کارډ چې ما په خپل تقریر کې ذکر وکړ، مشرانو ویل چې دلته موږ ته کسان کارډ نه دی میلاو شوی، نو دا کسان کارډ موږ نن دلته ډسټریبیوشن وکړو. 2250 کسانو ته په اورګزۍ کې دا یک کسان کارډ میلاویږي. نو دغه زمونږ اکټیویټیز اوورال زمونږ مشران اوریدلو چې دوی کم تجاویز دي دلته دوی څه کول غواړي. سر اردو میں بھی تھوڑا اپڈیٹ. جی د دې مطلب دا دی چې هغې وایي چې دا کومه چې پردانې خبره وکړه او ایم پی ایس خبره وکړه چې مشاورتي عمل په ټولو ډسټرکټ هیډ کوارټرز کې شوی دی، بیا پېښور چې دی په پېښور کې هم نن یو سیشن شوی دی. په کار دا ده چې په دغه باندې امپلیمنټیشن وشي چې پردانې خبره وکړه. د ڈومیسٹک وائلنس کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس کے بارے میں بھی کمپلینٹس آتی ہے، اور اس کا طریقہ کار کیا ہے، اس لیے کہ آپ سے ہم بھی سیکھ رہے تاکہ لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ، اور اس سے ایک متعلقہ جو بات ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم تینوں بات کر رہے ہیں اسپارٹا کے 1 کروڑ کی آبادی ہے اور 7 اضلاع ہے، بہت بڑا بہت عجیب قسم کی صورتحال سے بھی علاقہ گزرا ہے، تو وہاں پر آپ لوگوں کی ایکٹیویٹیز یا پبلک اویئرنیس کے لیے ایکسٹینشن ہو رہی ہے یا ہو رہا، یا کچھ وہاں پر کوئی سلسلہ چل رہا ہے کہ نہیں؟ جی تو آپ کے پہلے سوال کا میں اگر جواب دوں آپ کی اجازت سے، تو ڈومیسٹک دیکھیے ہمارے پاس ہر قسم کے کیسز آتے ہیں. ایک تیزاب پہ لایا گیا تھا ایک بچی کو، وہ بھی کیس آیا ڈومیسٹک وائلنس کے، اور اکثر جو کیسز آ رہے ہیں وہ آ رہے ہیں جہاں پہ عورتوں کو بچیاں پیدا ہونے کی وجہ سے گھر سے نکال دیا گیا ہے، اور یہ کیسز آن دا رائز ہیں. اور اس میں بھی ہمارے پاس، کیونکہ ہمارے پاس وہ میکینزم کی سیف اکاموڈیشن کرنے کا، ان کو جاب اپرچونیٹیز پرووائڈ کرنے کا، یا ان کو برنگنگ دم بیک آن دیئر فیٹ، وہ میکینزم. لیکن ہمارا ایز اے پالیسی جی، ہمارا اور ہماری امباسپرسن کا بھی یہی ویژن ہے کہ ہمارے دروازے سے جو بھی انٹر ہو اس کو کوئی نہ کوئی ریلیف ملے. تو اگر کوئی چیز ہماری جورسڈکشن میں نہیں آتی ہے تو ہم اس کو، جو اس کا ریلیونٹ ادارہ ہے، ہم اس کو ریفر کر دیتے ہیں. اب جیسے کہ میں آپ کو مثال دوں کہ جی اگر کسی کی ڈومیسٹک وائلنس سے ہٹ کے جی اگر کسی کی اسٹریٹ پہ ہراسمنٹ ہوئی ہے، یا کسی خاتون کے ساتھ ٹریول کرتے ہوئے بسز پہ یا واک کرتے ہوئے اس طرح سے ہراسمنٹ ہوئی ہے، تو اس کا متعلقہ ادارہ پولیس ہے. اگر کوئی آپ کی سائبر بلینگ یا آپ کے ساتھ انٹرنیٹ پہ کسی نے بدتمیزی کی ہے تو پھر اس کا، اور ہراسمنٹ کیا تو وہ ایف آئی اے ہے. اور اگر ورک پلیس ہے تو اس کا ادارہ ہم ہے. لیکن ہمارے پاس جیسے کہ آپ نے کہا کہ ہر قسم کی، ہمارے پاس تیزاب کا بھی وہ، اس میں اب جو تھا کیونکہ ہمارا یہی ہے کہ ایک حکومتی ادارہ ہے جی، اگر ہمارا ایک فون اٹھانے سے کسی کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو ہم کیوں نہیں کریں گے. تو اس میں جو تیزاب پلایا ہوا تھا اس میں ہم نے ایک آئیو کو، اور ہم نے اس وقت آئی جی ہزارہ کو انگیج کیا، اور پھر اس کے اوپر کریکٹ دفعے لگائے. تو اور اس میں یہ ہے کہ مختلف اداروں کے ساتھ اس میں ہم لوگوں نے یہ بھی ریکویسٹ کی تھی کہ ہم آئیوز کی ٹریننگ کریں. ایک تو دفعے لگانے کے، اور اپنے ہراسمنٹ کی بھی جو ٹریننگ ہے اس میں بھی ہم ان کو انگیج کریں. سو دیز آر دا سم آف دا کیسز. اور اس میں ہر قسم کی مطلب کیسز تو ہمارے پاس لائک اے سیٹ کہ ہمارا جو ایم ہے اور ہمارا مقصد ہے وہ لوگوں کو ریلیف دینا ہے. کچھ ایسے بھی کیسز آ جاتے ہیں جو ایڈمنسٹریٹو نیچر کے ہیں، جیسے کہ کینسر کی مریض ہے، ان کی ٹرانسفر بہت دور دراز کے علاقے میں ہو رہی ہے، تو وہ اسٹرکٹلی اسپیکنگ ہراسمنٹ میں نہیں آتا، لیکن پھر بھی ہم اس کو فیسیلیٹیٹ کر دیتے ہیں. صحیح. مطلب آپ جہاں پر آپ کا مینڈیٹ نہ ہو یا آپ کے پاس اختیار نہ ہو آپ کے طریقہ کار کے مطابق، تو آپ کا ایک کوآرڈینیٹنگ سسٹم بھی ہے متعلقہ اداروں کے ساتھ. جی یہ اچھی بات ہے، اور کمپلینٹس آ بھی رہی ہیں. جی فرزانہ، یہ 8 تاریخ کو عورت مارچ کا بھی سوشل میڈیا پر تو ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ وہ عورت مارچ خواتین کو حق دینا ہے، پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ تو ہے. میں کب کہہ رہا ہوں کہ نہیں دینا ہے، مگر چند مارچ اور بھی ہو رہے ہیں نا، لوگ بھوک سے مر رہے ہیں. لوگ ادھر آپ آ کر جو ہے نا عورت مارچ، تو آپ بھوک سے نہیں مریں گے نا، کہ جب آپ معاشی طور پر عورت کو مضبوط کریں گے، امپاور کریں گے، ٹھیک ہے، اس کو ساتھ لے کے 49% آپ کی آبادی ہے، اس کو آپ دیوار سے لگا لیں گے تو پھر آپ بھوک تو آئے گی آپ کے اوپر. ٹھیک، تو حق دے دیں تو اچھا ہوگا، اس کو ایشو نہ بنائیں. اچھا، اور ہمارے وزیر صاحب جو ہے وہ یہ کہتے پھر رہے ہوتے ہیں کہ جی ہم حیا ڈے منائیں گے. تو کیوں، کیا ہم بے حیا ہیں کہ آپ حیا ڈے منائیں گے؟ مطلب
اس کا کیا مطلب ہوا کہ 8 مارچ کو عورت مارچ نہیں، منائی اچھا جائے گی نعروں پر لوگوں کے اعتراضات ہوتے ہیں حیا نا۔ ڈے منائیں گے؟ تو کیا وہ عورت مارچ جو منا رہے ہیں وہ بے حیائی کر رہے تھے کہ تو آپ حیا حیا ڈے منا اور رہے ہیں؟ حیا ڈے کی مخالفت کر رہی ہیں۔ دیکھیں یہ ٹوٹلی ربش، آپ چیزوں کو جس طرح سے ان پیک کر رہے ہیں یہ بالکل غلط ہے۔ اب میرا جسم میری مرضی کو اتنا بڑا ایشو بنا دیا گیا، نہیں میرا جسم ہے کیا آپ کی مرضی ہوگی؟ مطلب عجیب سی اسٹوپڈ سی آپ لوگ باتیں کر رہے ہیں۔ ایک دیکھیں میں نے ایک بات کی ہے، ابھی اس سے پہلے انہوں نے بات کی ہے اپنے اس ایریا کے حوالے سے جس کا یہ جانتے ہیں، جہاں یہ رہتے ہیں ان کو پتہ ہے۔ میں نے بات کی ہے جہاں جا کے میں کوریج کرتی ہوں، عورتوں سے ملتی ہوں، آپ نے کہا 24-25 سال ہو گئے، آپ سوچیں کہ میں ہزاروں عورتوں سے ملی ہوں گی۔ اب میں جو بات کر رہی ہوں اس کو آپ کیسے ان پیک کر سکتے ہو؟ کر سکتے ہو؟ آپ کو کیا پتا کہ میرے دل میں کیا ہے؟ عورت کے جسم سے، بلکہ مجھے تو چاہیے کہ اگر ہم ایک بیلنس سوسائٹی چاہتے ہیں تو میرے خیال میں ہمیں چاہیے کہ ہم ان ایونٹس کو سیلیبریٹ بھی کریں۔ دیکھیں عورت کے جسم سے تولیدی مسائل جڑے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ عورت کے جسم سے اور بہت کچھ جڑا ہوا ہے، آپ پیدا ہوئے ہیں۔ تو پھر اگر میں یہ کہہ رہی ہوں کہ میرا جسم میری مرضی، تو اس میں برا کیا ہے کہ آپ نے اس کو اتنا بڑا ایشو بنا دیا؟ ہم ہیلتھ کی بات کر رہے ہیں، ہم حق کی بات کر رہے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ریپ نہ کیا جائے، ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اوپر ہراسانی کے معاملات نہ ہوں۔ میں ورک پلیس پر کام کرتی ہوں، مجھے پتا ہے کہ میرے آفس کے اندر میں باس ہوں، اس لیے میں نے اچھا ماحول بنایا ہوا ہے، لیکن میں جب سڑک کے اوپر کھڑے ہو کر بیپر دیتی ہوں تو یہ میرے دل سے پوچھیں کہ میرے اوپر کیا گزرتی ہے۔ بہت سی چیزیں جو ہے نا ٹھیک بھی ہو جائے گی۔ آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ جی میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ بہت زیادہ کمپارٹمنٹلائزیشن ہو جاتی ہے، اور میرے خیال سے اگر لوگ ایک دوسرے کو گوگل کرنے کی بجائے ایک دوسرے سے ملیں، ایک دوسرے کا نظریہ سمجھیں، اور میرے خیال سے یہ جو امپورٹنٹ کازز ہوتے ہیں اس میں ریلیجس رائٹ سے لے کر لیفٹ سب کو مل کے آگے بڑھنا پڑے گا اور سسٹمز کو بنانا پڑے گا۔ اور میں یہ جو انہوں نے ابھی نعرہ بتایا میرا جسم، کیونکہ جب میں اویئرنیس سیمینارز دیتی ہوں، اب ہم لوگ گورنمنٹ، کوسا جوڈیشل ٹوٹلی نان پولیٹیکل باڈی ہیں، تو اکثر مجھ سے اس نعرے کے بارے میں پوچھا جاتا ہے، اور پھر میں نے جب اس کے بارے میں اس کو ویریفائی کیا تو یہ نعرہ ایک ٹرانسجینڈر نے لگایا تھا، اور وہ بیسکلی اس چیزوں کی مخالفت کری تھی کہ ان کے جو ٹریفک پہ اور ان کے سگنلز کے اوپر اور ادھر ادھر ریپس ہو جاتے ہیں ان کے، اس کے خلاف ایک ٹرانس وومن جو ہے، ایک ٹرانسجینڈر جو ہے، اس نے جی یہ نعرہ میں بھی لگاتی ہوں، نہیں مگر اس کا جو اوریجن تھا دیٹ واز کامی سڈ، وہ ٹھیک ہے، لیکن وہ غلط، میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ وہ میری بھی وہ ہے کہ میں بھی کہتی ہوں کہ بھائی یہ اگر میرے خیال میں اگر کاز بہتر ہے جس پر ہمارا اتفاق بھی ہے، امتیاز صاحب ہنس رہے ہیں تو اس میں میرے خیال میں چند نعروں کو جو ہے نا اس میں اصلاحات بھی لے جا سکتے ہیں۔ اصلاحات آپ ہمیشہ اصلاحات عورت کے لیے ہی کیوں لاتے ہیں؟ مطلب آپ کو اپنا مائنڈ سیٹ بدلنے کی بجائے آپ کہہ رہے ہیں کہ میں نے کیا ایسا غلط کیا ہے کہ آپ میرے اوپر، میں تو خود کہہ رہی ہوں کہ آپ اس معاشرے میں اصلاحات لے کے آئیں۔ میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ بھائی آپ اپنا مائنڈ سیٹ بدلیں، آپ عورت کے مسئلے کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ مجھے یاد ہے کہ میں ایک بار عورت کی آزادی کی بات کر رہی تھی تو کسی نے نیچے سے جو پبلک بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے کہا آپ کو کیا آزادی چاہیے؟ میں نے کہا مجھے یہ آزادی چاہیے کہ جب میں بات کر رہی ہوں تو تم بیچ میں مت بولو۔ ہمارے آئین میں عورت کی آزادی کی یا ہمارے آئین میں تو یہ فرق نہیں ہے نا، اس میں تو انسانی حقوق کی بات ہے۔ آئی تھنک آرٹیکل 25 would be for women، کیونکہ اس میں یہ ہے کہ آئین میں تو بہت ساری چیزیں، نہیں آپ مجھے بتایا کہ آپ کمشنر ہے اور یہ لیڈنگ جرنلسٹ ہیں، جی تو آپ اپنے کیریئر کے دوران یا آپ پشاور کو یا خیبر پختونخوا میں وزٹ کر رہی ہوتی ہے، میں نے آپ کی بہت زبردست تصویر دیکھی، وہ مجھے لیٹ ملی کہ آپ جو متعلقہ لوگ تھے ان کے ساتھ کباب وغیرہ، میرے خیال میں تخبائی یا کہیں پر گئی ہوئی تھی، بیٹھی ہوئی تھی، تو آپ کوئی فرق محسوس کر رہی ہے چند برسوں کے دوران جب سے میڈیا کا ایکسٹینشن ہوا ہے یا بحث ہو رہی ہے، مکالمہ ہو رہا ہے، تو کوئی بہتری آ رہی ہے؟ مطلب ڈائریکٹ تو ہم یوٹرن تو نہیں لے سکتے نا، جس طرح فرزانہ نے بتایا بھی کہ بہت سی چیزوں پر ہم نے، مثال کے طور پر ہم فرزانہ کو اس لیے اپریشیٹ بھی کرتے ہیں کہ جہاں پر لوگ بات نہیں کر سکتے تھے وہاں پر انہوں نے کی ہے، تو کوئی فرق آپ کو نظر آ رہا ہے بہتری؟ میرا تھوڑا سا جو بیک گراؤنڈ ہے میں آپ کو بہت جلدی سے کوئکلی، کیونکہ آئی ایم مکسڈ بلڈ، مائی مدر از فرام میرانچا، تو اور پھر میرا ایک ریلیجس، سول سوسائٹی، سوشل، تو میرا ایک بہت ہی مکسڈ بیک گراؤنڈ ہے، اور میرا ایک ہی ایم ہے کہ ہم لوگوں کو ساتھ مل کے ہر سوسائٹی کے سیگمنٹ کو، کیونکہ جو امپورٹنٹ ہے وہ ہمارے
इश्यूज़ हैं, जो इम्पॉर्टेंट है वो सिस्टम्स हैं, हम लोगों को फैसिलिटेट करने हैं और सब ने मिल के काम करना है। चाहे अबदीर में जब हम गए थे तो हमने रिलीजियस स्कॉलर्स को एंगेज किया था, तो हम जिधर भी जो मैकेनिज़म्स, क्योंकि हमारा मकसद ये है कि हमने ऑर्डिनरी ख़वातीन को प्रोटेक्ट करना है, और उसके लिए हमें जो मैकेनिज़म्स बनाने पड़ेंगे वो हम बनाएंगे। और हमें खैबर पख्तूनख्वा में आपने जो सवाल पूछा, एक तो मैं नेचुरली आई एम पश्तून ब्लड, सो उसमें ये है कि मुझे आई हैव सीन पर्सनली नथिंग बट हॉस्पिटैलिटी एंड इट्स फॉर मी बीइंग इन केपी, ऑफ कोर्स अपार्ट फ्रॉम बीइंग अ कमिश्नर, इट्स अ ड्रीम कम ट्रू, क्योंकि मैंने हर जगह जिधर भी मैं गई हूँ मैंने एक बहुत ही ज़्यादा सिविलाइज, ठीक है फिर लोगों ने डिसएग्री किया है, लेकिन बहुत ही एजुकेटेड तरीके से बहुत अच्छा होता है, उनका कॉन्डक्ट बहुत अच्छा होता है। और मुझे हमेशा, चाहे जिन लोगों ने बहुत ज़्यादा हमारे साथ डिसएग्री भी किया है, तो उनका भी एक लेवल होता है, एक इंटेग्रिटी लेवल होता है जहाँ पे नहीं बहुत सी चीज़ें तो बेहतर भी हो रही है ना। नहीं वो एक सवाल का आपने और वो जवाब देना टाइम, खास तौर पे वो जो खातून मीरांशाह में बैठी हुई है उसके साथ मिसबिहेव होता है या जमरोद में है या लंडिकोतल में है, तो आपके दायरे का वहाँ पर एक्सेस है? जी, हम लोगों का रिमोट, उनके चैलेंजेस कुछ ज़्यादा ही है जिस तरह एमपी साहब बता रहे थे। जी, तो सबसे ज़्यादा तो जो चैलेंज है वो मैंने आपके साथ जैसे शेयर किया, लोगों का डर निकालना, उनको इनकरेज करना, और जिसकी वजह से हम हर तरफ जा रहे हैं फॉर द अवेयरनेस सेशंस। और दूसरा, हम लोगों ने रिमोट इंटर्न्स हायर किए हुए, तीसरा ऑनलाइन कंप्लेंट सिस्टम, और फोर्थ कंप्लेंट को वो कोरियर कर सकते हैं। और अगर इस शो पे आने का, आप जैसे एस्टीम्ड जर्नलिस्ट योरसेल्फ एंड फरजाना जी एंड ऑनरेबल एमपी साहब आल्सो, यही मकसद है हम लोगों का इस एक्सपोजर का, कि हम लोगों को बताएं कि हम उनके साथ खड़े हैं। और पूरी, अगर जब वो अपने मकाम कार पे आते हैं, जब अपने काम की जगह पे आते हैं, तो हमारा पूरा इदारा जो है उनकी ह्यूमन राइट्स, उनकी डिग्निटी और उनकी इंटेग्रिटी प्रोटेक्ट करने के लिए उनके साथ खड़ा है। इसमें हम सब इनके साथ खड़े हैं। दा पता बांधे चदा दा 11 12 13 باندې په بنو کې د غم د تاسو هغه کې ډېر زیات اکټیو یې پښتون قومي جرګه د ضرورت څه دی د دې منډیټ څه دی؟ ډېره مننه. په 11 12 13 نه په 11 12 14 ها 11 12 14 په دې باندې په بنو کې د پښتونخوا ملي عامي پارټي ډېر قدرمن مشر محمود خان چکزی صاحب د پښتنو قومي جرګه راغوښتې ده. زه به د دې پروګرام نه په ګټه واخلم چې ټول ولس ته دعوت ورکوو چې راشي د هر مکتبه فکر خلق چې په هغې کې پلان دا دی چې 3000 پورې مشران به راځي، سیاسي پارټیانو د ټول انوایټ کړي دي، مختلف قبایلي مشران، بلکې د دومره پورې چې زمونږ خویندې هم چې څومره دي هغې ته هم بلنه ورکړې شوي دي، او په کار ده چې رام شي خپله خبره وکړي. د دې بنیادي ضرورت دا دی چې په دې وطن کې که ته وګورې زمونږ دلته بالا ډېرې مسالې دي د پوره پښتون بیلډ چې کوم دی په پاکستان کې. پرون ما هم تا یو کیس کتلی په کراچي کې، قاضي طاهر د عمر قید د په خبرو باندې، نو داسې علي وزیر هم په باندې کې پروت دی. مینې چې د څومره هم دلته د پښتنو بنیادي بیسیک مسایل دي په هغې باندې مشاورت کیږي، او د جرګه به بالکل په چې کومه د جرګې طرز دی 3 ورځې به وي، هر کس به خبره کولی شي، او هغې نه پس به بیا د دې یو لای عمل جوړیږي چې په کوم انداز باندې اعلامیه به جاري کیږي، او هغې به چې دا چې کومې مسالې دي د پښتنو د ریاست سره به بیا خبره کوي، یو کمیټي یو نماینده وفد یو هغه به جوړیږي. د هغې ښه خبره ده چې پښتنو مسلې چې دي هغه د ریاست سره کوم طریقه کار دی، هغه د انټرنیشنل کمیونټي سره ده، خو د هغې د خپل سماجي مسلې چې په هغې باندې خبره شي. آخري بات کیا؟ بس آخری بات میں یہی کہنا چاہتی ہوں، پشتو میں کہہ دیتی ہوں سنگے چے دی خبر او کو چے جگہ کے خزے عمر راضی زما خیال دے دا اس انلائٹنڈ خبر ہے چې تاسو خزو ته ځای ورکړئ، تاسو چې ډیسیژن میکینګ زیونو باندې چې خزه راشي کنه بیا تاسو چینج ګورئ، کو هغه سیاسي وي کو سماجي وي کو ریاستي وي. زه چې زوم کنه زما چې عزت کیږي هغه بل خبره ده. مونږه خبره کو اوس مونږه ځان د بار خبره نه کوو، مونږه کامن ومن د بار خبره کوو چې ستا کور کې چې کومه ناسته ده د دې کور کې تاسو کیمرامین ده یا بل خلک دي هغه ډرایور ده د لوور لیول باندې چې کومه خزه آخری بات جی آخری بات میرے یہی ہے کہ آپ چپ مت نہ رہیں، اپنے رائٹس کے بارے میں آگاہ ہوں، اور اگر آپ کسی بھی قسم کا مسئلہ اپنی ورک پلیس پہ فیس کر رہے ہیں تو ہمارا ادارہ آپ کے ساتھ کھڑا ہے. بالکل، اور ہم سب حیثیت قوم ایک دوسرے کو کندھا دیں گے. جی
جو ہم نے اور بھگتا ہے مارچ بھی منائیں گے. عورت مارچ بھی منائیں گے، مگر اس شرط پر کہ چند نعرے جو ہے نا اس میں نہیں، وہ اصلاحات نعرے جرگے میں بھی جائیں گے. وہ نعرے بھی لگائیں گے، جرگے میں بھی اچھا جائیں جرګې گے. میں بھی جائیں گے. چلو یہ بہت اچھی بات ہے. اخیری خبره زما هم ده او هغه دا ده چې پکار ده چې موږ یو بل برداشت کو او موږ په خپلو ادارو باندې یو چیک اینډ بیلنس هم وساتو. څنګه چې میډم خبره وکړه، پردانې خبره وکړه، پی ایس ایف خبره وکړه چې دا ملک دا معاشره خاص کر د پښتانه د دې ایشوز نه د دې مسلو نه د خپل نوي نسل د مستقبل په حواله باندې ویستل چې کوم دي دا صرف د ریاست یا د حکومت د سیاستدان ذمہواري نه ده، بلکې زموږ د ټولو ده. ما ته راکړئ اجازت. د الله په امان.